سلامونه، هیله کوم چې تاسو به ټول ښه یاست، خوشاله یاست، جوړ به یاست. د پښتو ساینس اکیډمي په چینل تاسو ټول ته شرغ لاس وایم. او نن یو کتاب مکاتی یو ډیره ښه خبره ماته په مخ کې رااله، نو دا غوښتلم کوله چې تاسو ته هم وړاندې کوم، کېدای ستاسو به هم یو ډیره غټه فایده د دې سره وسی. خبره دا وله چې پای کې لیکل شوي وله چې دا علم چې دی دا د انسان په کوشش او په محنت په خپل ژوند کې حاصل کیږي. یعنی علم که یو سړی غواړي چې حاصل کړي یا علم وکړي، نو دا هغه دپاره محنت غواړي او کوشش غواړي. دا دوه شامه در سره بیا انسان علم کولی سي، جبکې چې کوم عقل دی هغه د انسان د تجربو په خپل ژوند کې چې کومې تجربې تېرې شوي دي، کومې دوکې چې ده خوړلې دي، عقل د هغه شان سره ځي. اوس دغه دوه شیان چې دي د انسان په زندګۍ کې ډېر ضروري دي. که چیرې په دې دوو شیانو کې یو شی هم نه وي، یعنی که د یو کس سره علم وي او عقل نه وي، نو هغه علم ده ته دونه فایده نه ورکوي. حاصله کړې به وي، کوشش به کړې وي، محنت به کړې وي، علم به ورسره وي. که عقل نه وي ورسره، نو هغه علم دونه کارآمد نه وي. او که چیرې د سړي سر عقل وي او علم نه وي، نو بیا خبره دا رقم ده چې ډېر په دې کې زیات دغسته چې هغه کس به پر غلطه لاره ځي یا پر غلط طریقه به اختیار کړي. یعنی عقل خو زیات وي، علم نشو سره. خو د دې دوو شیانو یو بل شی پورته دی چې هغه در دې هم مطلب مهمه دی په خپل ژوند کې، او هغه دی سیرت. د انسان چې کوم شخصیت دی، په انګلیش کې څوک دې ته ویل کېږي کرکټر، یعنی چې کوم د انسان پرسنالیټي ده، هغه د دې دوو هم پورته ده. که چیرې د یو سړي سره ښه اخلاق نه وي، ښه عمل نه وي ورسره، ښه سیرت نه لري او ښه شخصیت نه لري، نو دغه دوه شیان دواړه بیکاره دي. که چیرې دا دوه شیان هم ورسره وي، نو دا بیکاره دي، بشرط که دا شیان ورسره چې کوم سیرت دی او چې کوم د انسان کرکټر دی. او د انسان کرکټر څنګه جوړیږي؟ هغه پر دوو شیانو جوړیږي. یو شی چې کوم د انسان ماحول دی، یعنی زما په کور کې څنګه ژوند دی، د بندې مې څنګه ژوند دی، د کومو خلکو سره مې اوټنا بیټنا ده، او د چا سره ملګرتوب دی، دغه راځي په ماحول کې. یو د شخصیت بل پهلو دی چې هغه د کوچنیوالي پتا کې هغه یو ډیولپ شوی، یا مطلب یو کمپیوټر دی، هارډویر. نو هغه که ته هر څه سافټویر وکړې، نو هغه هارډویر هېڅ فرق نه کوي، څو پر چې ته هغه هارډویر نور چینج کړې. دغه کم د انسان کې څو د رقم شانس ته په سیرت په شخصیت کې ډېر دا رقم شانس ته چې هغه په دې کې قدرتي طور پرې. نو یو قدرت ته یو شی درکوي، یو شخصیت چې دی هغه د انسان چې کوم ماحول دی، چې کوم تربیت دی، هغه ور جوړوي. پر دا دوو شیانو د انسان چې کوم شخصیت دی هغه جوړیږي. نو لکه زه رقم چې ما دمه خبر وکړه، که څونه هم یو سړی ښه علم ولري او که څونه هم یو سړی ډېر ښه عقلمن سړی، نو تر څو پورې چې شخصیت، کرکټر، پرسنالیټي دا شیان نه وي، هغه دوه شیان چې ډېر مهمه دي هغه د ده دپاره هېڅ فایده هم نه کوي. کور ودان، ډېره مننه، مهرباني.